السلام عليكم. وعليكم السلام. نو ممسدي مروه علي خان او دكم زي اي بانو دبنو او جي خپل بيماري نا بیا یو مکه می بچای بیمارو په یو هر اغلی و دته می دوه درې پر راوسه ان شاء الله غو سره بچی د سم سره و لگا په دې کې غو هوا د ملاکه ملاکه غو خر اغلی و غته په تکلیف سکه دو ملا درد خو په درد یره ملا درد ډیر زیات و خو جز کلا و تراغل چاراته و خو لو بانو بزراغل به خدای شته ډیر پار خو سره و شو لګم نه اوس هغه علاج کی نه اوس ټیک ټاک ته اوس بهار ده مطلب علاج ختم مسلم ختمه علاج هم ختم ټیک ټاک دی خپل کار روزګار آر یو شای ان شاء الله خو فیر ته اوس بیا نه نامه راوسته ترولر مده بانو نو اوس استی راغله هغه میرا واسطه هغه ته لک تکلیف و ان شاء الله چې هغه مونده مسله ده او مې قدم ده مسله ده ستا مطلب بچي دی وبل ما بچا یو هغه سونه و خلاج شوی یاره درې ځله دا وی وتر کړی و درو میاشتو ستار مسله ټیک ټاک شو بالکل ښه ټیک ټاک او نور ډاکټرانو درته سویلی و نور د سم علاج هم شوی و نور چاره تا ویل چې اپریشن یو کوی چا سویل خو نور مې نامه وی علاج نو کو چاره تا وی چاره چې علاج یو کوی کله شپ خې کرو سره پرې دی خو چې کله دا ډاکټر چاره تا و خدلو بیراغله به ډیر زبردست خدای شته ډیر دا وی ډیر خپو لګی دا لګام نه او ټیک ټاک دی علاج نه بالکل خپل مزوري کوي اپریشن سره ټیک شو کنه دلته ولا اپریشن کو کد وی ولا نه نه ام دا غدا وی ولا سره ټیک شو دا وی سره ټیک شو انان کې مسله چې تا ډاکټرانو ویلو چې بغیر دا اپریشن نه ټیک وا و دل ته ټیک او یا کینا سره ټیکی گخ پی بیکار پری ها وای سره و دلته چې را مې اوس دا وای مې په خړه خټ ټیک شاک شو الله دیو کی چې دا کم مریض دیو سره وسره دیم الله پاکه کی والله ول شفا ور کی ستا واز بډیر خلک اوري ډیر خلک بده ګوري سو ته ویل غواړي د چا چې دغه شانتي مسله وي او دا وخت ستا ګوري او ستا خبرې یو ان شاء الله چې ما سوک اوري او سوک مې کسي دغه ته دا راځي او دغه ډاکټر نه د علاج کوي خو علاج دا او ډیر روپې منو غواړي لګې روپې غواړي او چې ځان خکاول غواړي اپریشن دا نه کوي دوه تا درازي بغیر اپریشن ان شاء الله دای ټیکيږي ډیر زیات مهرباني ډیر زیات مهرباني 0333 977 9790 باندې معلومات کول شي ډاکټر سید سیف الله شاه هومیو فیزیشن ګورمنټ ریلی شاه کلینیک کې موجود وي او شاه کلینیک ګلبهار تانی ته مخامخ مین جی ټی روډ په خبر خار کې موجود دی وعلیکم السلام نوم دې څه دی کاکا جی خان سردار او د کوم ځای دې سپیڅل څنګه و سپیڅل څنګه راغلی خپل بیمارې او خپل بیمار سم مسله دی دا دا گردو کې کانې او پالج مسله پالج مسله د گردو کې د کانې د سونو وخت یو شو د پالج د مسله تقریبا درې کال دریو کالونه او گردو کانو د سونو وخت شو دا هم تقریبا زما څنګه نه وښه علاجونه دې ورته شوی دي د دریو کالو کې چرته تلې ډاکټرانو لا او سیمج کې علاج کړو ولته ټیکنه سو هغه سو د شاکنی تر هغه نه دلته دی اول ځل د کمخ کې راغلی دلته می 3 میاشتې شو دلته د علاج څنګه روان دی ګوري خپل مسلې دي څنګه دي بس مخکنه خښوي ما مخکنه خښوي مخکنه سخه خښوي سفر اقدر کې راغلي بس مخکې زماره بدن نه بداسي میږي میږي وکړه او څو ډېر ګډې شوی دی کنه مخکې حالاتونه ته ګوري خپل وجود کې چې ته خاړه خت رواني ها اوس لوګو تقریبا خو ان شاء الله الله دې نورم خکا او ان شاء الله خکیږي به نور مریضانو سره خبرې ترې کوو چې نور مریضان سوي او دا غي حالات دي 0333 977 9790 باندې معلومات کول شي ډاکټر سید سیف الله شاه هومیو فیزیشن ګورنمنټ ریلی شاه کلینیک کې موجود دي مریضانو سره خبرې تر روانې دي زموږه او کې دي شي تاسو یې موري